ملتانيا ريدي ها ولنا سلطانيا نن بدي باجا كوما هسي مي باجا كوي زور سرايم ولا سلطانيا او شي نيكا تكرشا دا سي بلا مولا دا بچا نيكا تول دي چكونا ڈاکتا ہے دراغلا ورا ناري ایک هلو بچاگی ایک ویری گود ایک واتفو تول گیٹی میں شوی دیو گیٹے پاتے دا گورا وخا دینا دا سلطانی اچھی بوتل پیو لگو کیل خواسین تس نستے نیکا مسئولا گی دو نیکا سلو بی پوکے دی چنجے دے زمارا تنوے مرغی پوشوی ستا خبر زن نگورم ولا گی دو بوتل نیکا دو گلاس زما دی چی پیکاو بچیا ستانا زار بوتل ملتانیا اولا نیکا اولا تین ایک شا پرشتیانا یو مرغی ہوں ولكنك تتعلم ان بوتل به تا زر اورم را سلطانی اتا نه خواغه شاگردن خو جون لا کوي والا چ بوتل راوړ شاب شاب زمړ چې دوخه پکیږي بوتل ورته راوړ منډه ځه کینو مړ یاره بوتل در تر وډو کنه کینو تاسو اوس بوتل خپل کینې منډه نه کا بوتل راغه کیمرې می وال بچا بوتل راغه ملتانیا سي نيغيږي مړه مېده دې کار نه کوي پی غورونه خو ډېر کوي ملتانیہ دار سرادا خالی بوتل لے تو دار ڈک تے شالے ہو ملتانیہ زما قسمت کیلا تھی والے بخ پکے گا ڈون مول نہ تے نہ تے شوے دے تش بوتل مخلے او زدا نلاڑم خا اے سلطانیہ اے کا اس پر باجی کی سلطانیہ توائے کہ زہ تانیا زا احسان نو اے کا چپی می پسین لالا زدر پتی وقت پورو باسم چرتا زا ما وشی در پتی باسم لالا باشن تو نا وزان بچ کن پوی خبر دی نگوار اوغو ولا گی دو بطل نیکا دو گلاس زمان مخا پکے گا ٹون محول لطے لطے شوئے